फरमाया چې د آیت مبارک باندې غور کول پکار دا سوچ کول پکار دا چې دلته الله پاک اول حکم د عبادت وکړای ایمان چې ما باندې ایمان رارو او ما محبوب باندې ایمان رارو او آخر حکم سے کم دا آخر حکم اللہ پاک دی عبادت وکړای او دې په مین چې اللہ پاک دا حکم وکړای وتعذروه وتوقروه چې تاسو د الله محبوب صلی الله علیه وسلم تعظیم او توقیر وکړو عزت وکړو احترام وکړو ادب وکړو فرمائی دینا معلومہ دادا چې اللہ پاک باندې ایمان را راولو سرا سرا اللہ عبادت کولو سرا سرا تعظیم او توقیر دی اللہ محبوب چکم دا ضروری دا کہ اللہ دی ایمان را وڑاو بغیر تعظیم او توقیر دی اللہ محبوب چې الله محبوب ادب دې نه کولای تعظیم دې نه کولای فرمای داس ایمان دې قبول نه ده او فرمای که صرف عبادت ته کولای او دې الله محبوب تعظیم او توقیر تا پدر چې نو تا پدر چې ادب نو دې الله محبوب وال فرمای دا عبادت قبول نه ده دا آیت مبارک سے اللہ پاک فرمائی چې تاسو اللہ او دی اللہ رسول باندې ایمان رارو وتعذروه وتوقروه او دی اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم او توقیرو کو ادبو کو وتسبحوه بکرتا واصیلا او ہر صبح شام تاسو اللہ عبادتو کو اللہ پاکی بیان کو نو اللہ کریم محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر قرآن چھے چو جائے کڑائے دا یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کجہر بعضکم لبعض اللہ پاک فرمائی اے ایمان والو تاسو خپل آوازنا مچی گو لنبی آواز نائی مچی گاو لگا چرنگا تا دو خپل منشیوا بلتا آواز کاو دغا سے خپل آواز نبی پر مئی استعمالاو او قرآن سے راغلی دی چا اللہ کریم آدم علیہ السلام نونشا تر عیسیٰ علیہ السلام پورے چورا نبیانو ذکر اللہ قرآن سے کڑا دا ہر نبی تا اللہ پاک پر نام بندی ویلی دی نام ذکر کڑا دا خو گردی قرآن سے اللہ کریم خپل محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا کلا ہوں پا نام باندے ندی ویلی یا ایوہ المدثر یا ایوہ المزمل ہاں اللہ کریم صفات باندے خپل محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کڑا دا